یعنې غوړي تولیدوي چې اساسي تولیدات یې هم مالوچ پنبه دي، کنجاره د حیواناتو دپاره ده او غوړي د غذایي موادو د مصرف دپاره ده. زه د امین سالم تولیدي ساحه وینو، کوم ځای کې چې مالوچ پنبه تولیدېږي، کوم ځای چې کنجاره تولیدوي او کوم ځای چې غوړي تولیدوي، چې دا تولیدات د ټولنې د احتیاجاتو د رفع صابون ده؟ ښه صابون یوه درجه یک صابون کالي صحیح مینځی سي؟ پاکې مینځي اوس لاسونه خو به نه خرابوي؟ موږ دغه کالي د غوړ کالي راته مینځي. دا د یو نمونه راښودی شي دلته صابون د تولید دی؟ دغه تولید ورسه ورسه راویښیه. ښه دا به بیا هغه ته ماشینري ته ځي، بیا دا به جوړېږي. یعنې دا سیمان د تاسې خپل دي؟ دا د زموږ خپل یعنې د دغه بازار خریداري کېږي او بازار نه خریداري کوئ تاسې؟ یعنې خپله تولید هم نه ده؟ یعنې دا پلان داسې دا سیمان خپل تولید کوي؟ مالوچ پنبه دي. ګوره نوشته دې باندې امین سالم 2026 دا د نوې پخته نوې د سیزون بیلی میدان نن به معلومیږي زر کم خوچې بیل وړاندې کړو. د فعلا لپاره موږ پروسس شوي ډبرې لپاره نړیوال صادرات نه لرو، خارج ته نه لرو. غیر پروسس شوي یا ناپروسس شوي بیا هم موسم خارج ته ځي. یوازې داخل افغانستان ټایلز او د زینتي توکو برخه، د موزاییک برخه د د هلمند حجاري او نجاري اماراتي شرکت تقریبا 80 کاله یا څه د پاسه 80 کاله وړاندې تاسیس شوی او افتتاح شوی دی، چې تقریبا 1341 هجري شمسي کال کې افتتاح شوی او په دو برخو کې لکه د حجاري یا د رخام د بري د پروسس په برخه کې کار کوي. خوچې بیلی میدان نن به معلومیږي زر کم خوچې بیلی دایري شوي دي، اکثرو کې مو ګډون کړی دي. تقریبا یو څو ورځې وړاندې هم نندارتون او کېدای شي را روانو ورځو کې هم یو نندارتون ولرو. په ټولو کې مو انشاءالله برخه اخیستې ده. هلته مو غرفې نیولي دي، د خپل تولیدات مو وړاندې کړي دي، خلکو ته مو ښودلي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. د روان افغان ګروپ یوټیوب چینل قدرمنو دوستانو سلامونه او نیکې هیلې. د هلمند ولایت مرکز لشکرګاه کې یم او غواړم د لشکرګاه څخه تاسې قدرمنو دوستانو ته ښایسته په زړه پورې ګزارشونه ولرم او تاسې له دغه ګزارشونو خوند واخلئ، معلومات واخلئ او داسې نور. اوس فعلا زه صدار ما شاته او د ماستان کې دا د شرکت امین سالم جن او پریس هغه شرکت داسې دوستانو دلته پنبه تولیدېږي، له پنبې نه بیا غوړي تولیدېږي، صابون تولیدېږي او همدارنګه د مالونو یا د حیواناتو لپاره کنجاړه تولیدېږي. دغه عظیمې او لویې فابریکې شرکت ته راغلی یم. غواړم چې دغه شرکت نه تاسې قدرمنو دوستانو ته د خپرونې په شروع کې یو په زړه پورې معلومات درکړم او تاسې به له دغه برخې نه ډېر خوند واخلئ. له هغو دوستانو هېوادوالو نه هم ډېره مننه کوو چې زموږ یوټیوب چینل په داخل او خارج کې په خوند او مینې سره ګوري، زموږ خپرونې سبسکرایبي، لایکي، شیر کړي. دوی نه ډېره مننه. نور د تاسې وخت نه نیسمه، لاړ به سو د خپرونې یعنې لومړۍ موضوع چې دغه شرکت موضوع ده او بیا به کله چې دغه برخه تاسې ولیدله موږ به د هلمند ولایت مرکز لښکرګاه نه نور موضوعات هم تاسې ته ولرو. موږ سره پاتې شئ.
ثبت روان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم انجینر محمد حسین دی. نیازی تخلص کوم. په دې خصوصي شرکت کې د همکار په حیث باندې په تخنیکي بخش کې کار کوم. د امین سالم خصوصي شرکت په 1983 کال کې جواز ترلاسه کړی دی او 22 کاله کېږي چې تولیدي فعالیت لري. د دې شرکت ظرفیت په 24 ساعته کې تر 105 ټنه پورې دانه لرونکې پنبه پروسسولی شي او تر 15 ټنه پورې کنجاره تولیدوي او 9 ټنه په یو شوه روز کې د خرڅولو غوړ ورکوي یعنې غوړي تولیدوي چې اساسي تولیدات یې هم مالوچ پنبه دي، کنجاره د حیواناتو دپاره ده او غوړي د غذایي موادو د مصرف دپاره دی. د دې دستګاه په ماحول کې نورې دستګاهانې یا نور شرکتونه هم فعالیت لري چې د هلمند آب و هوا د پختې د صنعت ته مناسبه ده او ډېر خلک کارګر په کار دي دلته کار کوي. همداسې بزګرانو یا دهقانانو هم دې ته مخه کړې ده چې د پنبې بوټی وکړي. موږ کوشش کوو چې د امارت سره په مشارکت باندې خارجي مارکیټ ترلاسه کړو چې د صنعت و تجارت و امارتي شرکتو لوی ریاست سره په تماس کې یو او خارجي مارکیټ ته مالوچ پنبه صادر کړو. د امین سالم مالوچ پنبه چې لوړ کیفیت لري او ښه الیاف لري په مارکیټو کې قبول شوی تولید دی. کوشش کوي چې بین المللي سرټیفیکیټ ترلاسه کړي او موږ ته د هلمند صنعتګرانو ته یا د فابریکو مالکینو ته د دولتي د امارتي شرکتونو لوی ریاست خارجي قراردادونه پیدا کړي او دا تولیدات هلته وپلوري. موږ کوشش کوو چې په څنګ کې په نساجي باندې هم سرمایه گذاري وشي او خپل ټوکران خپل وطني ټوکران خلکو ته تولید کړو او د هغه څخه دوی مستفید کړو. خو فعلا دې شرکت په د پنبې په دغه کې په بخش کې صنعت کې سرمایه گذاري کړې ده، نه یوازې په هلمند کې بلکې د کندهار په ولایت کې هم هلته سرمایه گذاري کړې ده او هلته هم د پنبو د صنعت کار مخته دی. چیرې د هر شرکت کیفیت ټیټ وي هغه به مشتریان به رضایت به نه لري، هغه به خلک ځینې ناراضه وي او هغه به سرمایه گذاري به سقوط وکړي. وقتی کې چې کوم شرکت سرمایه گذاري کوي طبعا هغه کوشش کوي چې ښه کیفیت خلکو ته وړاندې کړي، بالخصوص مالوچ پنبه او غوړي چې غوړي د خلکو د احتیاجاتو د پوره کولو دپاره دي او مالوچ پنبه د نساجیو د ټوکرانو چې هغه هم د ټولنیز اړتیاو دپاره په کار لویږي او د خلکو ټولنیزې اړتیاوې پوره کوي. من بعد تر اوسه هم دې شرکت هڅه کړې ده چې خپل باکیفیته تولیدات بازار ته عرضه کړي او په وخت باندې مارکیټ ته خپل تولیدات ورسوي چې د خلکو احتیاجات پوره کړي. دلته ګای وخت داسې حالات راځي چې په مارکیټ کې غوړي نه پیدا کېږي، یعنې د غوړیو دغه ډېر لوړ ځي. نو موږ کوشش کوو چې د غوړیو قیمت لوړ ولاړ نه شي او د خلکو اقتصادي وضع ته ضرر پیښ نه شي. نو دا دغه لري. په څنګ کې موږ ستونزې هم لرو. دا شرکت خپلو تولیداتو ته مارکیټ کمزوری دی، مارکیټ نه لري. د امارت دولتي دغه شرکتو څخه مو دا خواهش دی چې د امین سالم
او بالخصوص نور خصوصي سکتورو ته خارجي مارکیټ پرانیسي او هم داخلي نساجي ورته فعاله کړي، په هغو باندې خصوصي سکتور وهڅوي چې په هغو سرمایه ګذاري وکړي، هغه فعاله کړي تر څو زموږ تولیدات هلته مصرف کړي او هغه د ټولنې د احتیاجاتو د رفع کولو لپاره وکاروي. موږ په افغانستان کې ډېر خارجي ټوکران استعمالوو، حتی که کشمیری که نور دغه میکسی یا مثلا ووایو نور ټوکران دي، نو موږ د خارج څخه واردوو. ولې که زموږ نساجان فعاله واوسي، پنبه لرو، خام مواد لرو، د هغو څخه موږ کولی سو چې خپل وطني ټوکران دغه جوړ کړو په نوي ډیزاین باندې، کوم چې د مارکیټ د ضرورت دی. همداسې د خپل تولیدات داسې بسته‌بندي وکړو، معیاري بسته‌بندي وکړو کوم چې د مارکیټ ضرورت دی او مارکیټ هم په وخت باندې خپل فعالیت غواړي، د خلکو احتیاجات دغه کوي. موږ کوشش کړی دی چې د مارکیټ سروې وکړو، د خلکو احتیاجات واخلو، د خلکو نظریات د خپلو تولیداتو دپاره واخلو تر څو موږ وکولی سو په کیفیت باندې او په کمیت باندې موږ کار وکړو. په مارکیټ د تقاضا په څنګ کې د هغه ښه لیبل کاري وکړو، د هغه د تولید تاریخ و د ایکسپایر تاریخ و نو داسې د خپل مارکیټ لوګو یا مثلا مارکه باندې وو، نو د دغه لپاره چې دا د مارکیټ تقاضا ده. کوم وخت چې یو شرکت خپل تولیدات مارکیټ ته وړاندې کوي، هغه کوشش کوي چې په جهاني سطح باندې خپل تولیدات وښیي، هغه مطمئنه مارکه ولري، په هغه کې تقلب ونه شي، په هغه کې خلکو ته باکیفیته مواد ورسېږي، هغه مطمئن اوسي. بالخصوص مثلا غوړي دي، هغه د موږ د خلکو د صحت ضامن یو، د خلکو صحت ته باید ضرر ونه رسېږي. همداسې باکیفیته مالوچ تولید کړو چې موږ باکیفیته ټوکران، دوباره ټوکران، کشمیره، مختلف ټوکران موږ تولیدوو. په عمومي صورت باندې امارت غواړي چې صنعتګران په پښو ودروي، هغو ته زمینه د کار برابره کړي تر څو دوی وکولی شي سرمایه ګذاري وکړي. دغه خصوصي سکتورو ته یې د ځای ورکړی دی، د سرمایه ګذارۍ لپاره یې پارکای صنعتي دغه کړي دي، تشکیل کړي دي، دوی هلته سرمایه ګذاري کړې ده او خپله ماشینري تولیدات یې مخته ځي. دغسې که څه هم څه ستونزه د برق شته، خو بیا هم د برق هغه د هلمند په سطح کوم برق چې دلته واردېږي هغه موږ ورڅخه مستفید یو، په هغه سره موږ خپل کار مخته وړو او همدارنګه وخت ناوخته د مسؤلو کسانو څخه راځي، زموږ فعالیت ګوري، زموږ تولیدات ګوري. بالخصوص د صنعت تجارت ریاست دلته زموږ سره او د سوداګرو ټولنه زموږ سره ګډې غونډې لري د تولیداتو په برخه کې، د خام موادو د ساحې څخه د نرخګیري په مورد باندې. دلته خو ولایت یو په اصطلاح محلي امیر والي دی، نو د ولایت سره په ګډه غونډو کې اشتراک کوو، خپل ستونزې ورته بیانوو او د ولایت مقام له خوا څخه زموږ ستونزو ته جواب ویل کېږي او حل وایي. په راتلونکي کې موږ غواړو چې خپل ظرفیت لوړ کړو، نوره موډرنه ماشینري جوړه کړو، بالخصوص د تیلي حبوباتو د صنعت هم پر مخ بوځو دلته او خپل د تولیداتو کیفیت ته ډېر متوجه اوسو.
که موږ نوره ماشینري یا په نورو بخشو کې موږ کار کوو، طبعا موږ نوره سرمایه گذاري په پلان کې ده چې باید په نوره سرمایه گذاري وکړي څو موږ وکولی شو د خپل ملت او د خپل حکومت اقتصادي بنسټ لوړ کړو. اوس فعلا د تاسې د شرکت مخې ته یو او چیرته غواړو اوس لاړ شو؟ زه د امین سالم تولیدي صحاوینو کوم ځای کې چې مالوچ پنبه تولیدېږي، کوم ځای چې کنجاره تولیدوي او کوم ځای چې غوړي تولیدوي، چې دا تولیدات د ټولنې د احتیاجاتو د رفع دپاره بازار مارکېټ ته وړاندې کوي. دا زه اول هغه پنبه چې د زارې څخه خریداري کېږي، زارینو څخه یا په دغه باندې چې موږ تاسې پښتو باندې کروندګر ورته وایو خریداري کېږي د بازار د دغه اتحادیو لخوا څخه چې د ولایت په سطح باندې یو کمیټه لري چې دوی د دغه دانهدارې پختې د نرخ په هکله باندې تصمیم نیسي او پرېکړه کوي. کوم وخت چې پنبه مارکیټ ته رالو، د زارې څخه رالو مارکیټ ته، په مارکیټ کې دا خلک چې خریداري کوي د فابریکو خاوندان راځي. اوس موږ په هغه محل کې قرار لرو کوم چې د فابریکې په تولیدي ساحه ده، دلته تخلیه صورت نیسي. د تخلیې له ځای څخه د کومو پیپو په ذریعه باندې ماشینریو ته دا دانهداره پنبه انتقالېږي. دا مالوچ پنبه دی. ګوره نوشته دی باندې امین سالم 2026 دا د نوې پښتون نوې د سیزون دلته په حمل کې کره کېږي او د سنبلې په میاشت کې دغه کېږي. طبعا دا پنبه د پروسه کال دغه څخه را شروع بیا دا د زارین د ساکه د تولید ده. اوس دغه چی دي؟ دا خام مواد دي، یعنې دانهداره د تر اوسه پورې چې دا پروسس شوې نه ده. هغه ګدام ته چې ګورې دا راغلې تر اوسه پورې ذخیرې ته نه ده راغلې، هلته فقط و فقط تولید شوی ده. تولیدي راپور یې بعداً ترتیبېږي، بیا راځي د ذخیرې ساحې ته. بازار لري، که چیرې بازار ونه لري، خصوصي سکتور سقوط دی او سکتور دونه خریداري نه کوي نو دونه تولید کوي. طبعا د دې څخه معلومېږي که تولیدات ولري هغه مارکېټ ورته لري. مخکې تر دې چې خام مواد رانیول شي د دې دپاره بازاریابي کېږي چې تولیدي مواد په څو دي. عدد بندي کېږي. دا تولیدي ساحه ده. کوم وخت چې معلومېږي اوس هم دغه اورېدل کېږي. دا د علاجي بخش دی، کوم ځای کې چې دانهداره پخته پروسس کېږي او مالوچ دلته بسته‌بندي کېږي، عدل بندي کېږي او بعد له هغه تولیدي راپور څخه د اغذي ذخیرې ته تولیدات یې اولنۍ برخه کې مالوچ پنبه دي. مالوچ پنبه تاسې وینئ دلته مالوچ پنبه په
د کارګرانو په څه مهارت سره بسته‌بندي کېږي او د دې مالوچو دپاره په څه هنر باندې چې د مالوچ پنبه په نساجیو کې قابل د قبول وګرځي کیفیت ته زیاته توجه کوي په پروسس کې همدارنګه په بسته‌بندۍ کې د ډېرو فابریکاتو دغه بسته‌بندي او پروسس د سالم رقابت په اساس باندې مخته ځي نو دغه ماشینري کې نو د پروسس ساحې ته دا شرکت پنځه وعلیکم سلام. سړی مې څه خیر خبره ده. موږ او تاسې کومې فابریکې کې یو همدا اوس کوم ځای ده؟ دا د سلیم فابریکه ده، د غوړو ګدام دی، د کنجاري او د غوړو ماشینان. که دا کومه برخه راته ویلې ده هغه ده د کنجاړي د تولید برخه ده؟ باید د کنجاري او د پندانه ورلېږي، کنجاره او غوړي تر وځي. که دلته څنګه را تولید کسي په طبیعت باندې روان ده د بازار د غوښتنو مطابق تاسې تولید کوئ صحیح؟ بله هو چې بازار موږ ته فرمایش راکړي موږ هغه رقم تولید وکړو. نن څومره فرمایش ده او څومره به تولید وکړي له خیره سره؟ انشاءالله اوس تقریبا 1000 ګونې لرو. 1000 ګونې به تولید کوي؟ بله هو. که د غوړیو برخه بیا چېرته ده؟ د غوړو برخه مو دا ده معنی چې وینې معنی تر دا کنجاري لاندې د غوړي تویېږي. ښه خالدي نه لاندې ځي بیا؟ بله هو. که څنګه دلته کارګر کار کوی شي؟ بله هو کارګر مضبوط هوا خو ګرمه ده 8 درجې د سانتیګریډ هوا ده. د دوی د یخولو لپاره دلته کوم سیستمونه دلته تاسې لګولي دي چې دوی ګرمي ونه کړي؟ دا پکې مو لګولي دي، دا پکې شته. په ګرمو پکو باندې دوی سړېږي؟ بله هو چې پکانې په کولر نه سړي. او امامونه ورته لري چې یخې اوبه په سر واچي؟ هو تقریبا 6 امامه لرو. او هغه هم لري ورته یخې اوبه د چکاک؟ هو یخې اوبه یخې هر څه آماده لرو. دا مو د صابون تولید برخه ده. یا دغه مخامخ؟ بله هو دلته صابون ځای هلته جلا دي. صابونونه په بیلرو کې اچوئ که څه رقم؟ یا دلته غربانې په دغو غربانو کې اچوي. ته لاړ څه تېره وښیه که قدرمنو دوستانو ته وښیه موږ خدا شان لیدلي نه دي اوله دفعه ده. دا چې قالبانو تولیږي څنګه بیا د تاسې صابون ښه صابون ده؟ ښه صابون یوه درجه صابون. کالي صحیح مینځی سي؟ پاکې مینځي و بېخي. لاسونه خو به نه خرابوي؟ موږ دغه کالي د غوړ کالي راته مینځو. دا د دې نمونه راښودی شي دلته صابون د تولید دی؟ هو دغه تولید ورسه راویښیه. که دا به بیا هغه ته ماشینري ته ځي بیا دا به جوړېږي؟ هو بیا دا د ماشینري ته ځي دا چکۍ کېږي. د تاسې صابون به هم ډېر ښایسته صابون یې نو. بله اوس موږ د حمام صابون هم تولیدوی سي که نه ته نه د کلاشوي کوئ؟ نه کلاشوي صابون کوي. و چې دې ویلی حاجي صاحب دا غوړي ته وایي چې مانه وویني چې مانه تر ماشین نه تویېږي. دا
مخکې کنجاره راوځي دلته غوړي تویېږي دا بیا زیات دی بیا زیات دا رقمي د ورځې څومره بیلاره غوړي به راوځي دا نو تقریبا دغه صخره څلوېښت بیلره ده په 3 ورځې دا ډکېږي 40 بیلاره ډکېږي په 3 ورځو کې او ښه پرېمانه پخته به تولیدوي چې دا شی بیا هغه کېږي بله هو که نه بله هو بیا غوړي هم څنګه مزه لري یا نه هو غوړي معنا کوئی نه لري غوړي مو ډېر ښه ثابته غوړي جړ غوړي دا بازار کې چې دغه د ګل افتاب پرست په نامه باندې خرڅېږي هغه غوړي د داسې غوړي څه فرق لري هیڅ فرق نه لري دغه غوړي په مزاج کې تصفیه کېږي ورته راځي حاجي صاحب آخر کې دا د تاسې د تولید باندې وغږېږه تولید هم چې د پښتو هغه د کارټونه دي دا همدلته پرس کېږي نو دا د پښتې دانهداره کومه پروسس وه دلته په فریج کې عدلبندي شوه عطرونه یې دلته بسته‌بندي کېږي بعد د هغه دا تمرین کېږي د هر یو وزن په برجامه دا باندې وال کېږي او بالاخره بارګري چې شوه بیا د هر قرارداد دپاره په لوی ترازو باندې عمومي وزن باندې تلل کېږي او په هغه نرخ پرې کړي نرخ باندې محاسبه صورت نیسي دغه لري یو قسم ګیره لري چې دا ګیره دا نوې اختراع ده چې د سیم د ضایعاتو څخه مخه نیسي او کار سهولت کوي او هم عدل ډېر ښکلی راځي یعنې دا سیمان د تاسې خپل دي دا د زموږ خپل یعنې د دغه بازار خریداري کېږي او بازار نه خریداري کوي تاسې یعنې خپله تولید هم نه ده یا موږ یعنې دا پلان داسې دا سیمان خپل تولید کوي موږ تاسې په څنګ کې سټیل فابریکې لرو د هغو سټیل فابریکو دا تولید ده چې موږ یې په صنعت کې د پنبې کاروو یعنې تاسې فرمایش ورکوي دوی ته دا درته تاسې لپاره خاص دي نو دا نرم سیم هم ده که نه دا قابل دی هغه د خاتولو ده باندې هم تړی کېږي هم خطو هغه پاتې چې غواړي هغه کې بربندي کړي دا پارک دی باغ دی چې د کارګرانو د تفریح دپاره دلته راځي تفریح کوي په رخصتیو کې راځي دلته میلې راباسي او دلته دیګ بخاري میوه یې انډیوالان یې ګپې شپې او مجلسونه یې خپل دلته چې خو تاسې فلمرغان هم لرئ فلمرغان هم لرئ فلمرغان لرو کیکر لرو مرغان دي چې د کارګرانو د تفریح ماحول لا نور روښانه کوي رنګینه کوي د راځي دلته ګوري مختلفو دغه آوازونه کوي طوطیان دي کوترې دي زرکې دي طاووس دی فلمرغان دي دغسې نور مرغان دي چې دغه ماحول د تفریح نورم ښایسته کوي او د تفریح خوند لا ډېري لا رنګین او خوندور کوي د روان افغان ګروپ یوټیوب چینل قدرمنو دوستانو بیا هم سلامونه او نیکې هیلې تاسې ګورئ چې موږ د شرکت امین سالم د جنا پریس په برخه یعنې دغه دفتر مرکزي ده مخامخ تاسې ګورئ چې مسؤلین دي ناست دي موږ د خپرونې د لا رنګینېدا لپاره او دې خاطر چې نور هم تاسې ته ښکلی ګزارش وړاندې کړو لاړ به سو د دغه شرکت یو تن استازی به وغږو چې د دغه فابریکې په اړه باندې پوره معلومات تاسې سره شریکي بیا هم موږ سره پاتې کافر بلخوا عماری غازیان نن با معلومیږي زار کوم خوا چې بیلي میدان نن با معلومیږي زار کوم خوا چې بیلي میدان یو خوا صلیبي کافر د نیکه مرغه بیا هم د هلمند لشکرګاه ښار کې وو او غواړو چې تاسې قدرمنو دوستانو ته ښایسته په زړه پورې معلومات شریک کړو د خپرونې مطالب مختلفي او تاسې ته به هغه په زړه پورې معلومات در وړاندې کوو تر څو چې د تاسې معلومات لا هم زیات شي لاړ به سو د لښکرګاه لومړي مطلب ته موږ سره پاتې شي
ډیره مننه. تر هر څه وړاندې تاسو ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زما نوم سفیان خالد دی او د هلمند حجاري او نجاري امارتي شرکت عملیاتي رئیس. د هلمند حجاري او نجاري امارتي شرکت تقریبا 80 کاله یا څه د پاسه 80 کاله وړاندې تاسیس شوی او افتتاح شوی دی چې تقریبا 1341 هجري شمسي کال کې افتتاح شوی او په دوه برخو کې لکه د حجاري یا د رخام ډبرې د پروسس په برخه کې کار کوي او بله برخه یې نجاري د فرنیچر برخه ده چې کوچونه، میزونه، المارۍ، چوکۍ درنو هیوادوالو ته وړاندې کوي او طبعا چې دا یو مهم شرکت و او دی چې خلکو ته په ښه کیفیت باندې خدمات وړاندې کوي. کل د هلمند حجاري او نجاري امارتي شرکت یو پخوانی فابریکه او شرکت دی چې دلته تقریبا سلګونو کسانو مخکې هم کار کړی دي. اوس هم الحمدلله تقریبا د 50 نفر څخه اضافه په مستقیمه توګه دلته کار کوي او تقریبا 100 نفر څخه اضافه غیر مستقیمه توګه دلته کار کوي او لا هم په دې هڅه او کوشش کوي چې دغه پروسه نوره هم مخته ولاړه سي او وده وکړي، نوې عصري ماشینري وارده کړو او دلته یې نصب کړو تر څو نور مهم کارمندان ډیر سي او ښه خدمات وړاندې کړو. په عموم کې د هلمند رخام ډبره یو ډېره قیمتي ارزښتناکه ډبره ده او په نړیواله سطحه ښه بازار لري او خلک یې خوښوي. نو موږ دلته رخام ډبره له معدن څخه راوړو او دلې ته یې پروسس کوو چې تقریبا اوس په افغانستان کې داخل هلمند او نورو ولایتونو ته ځي. د سلب یا ټایلز د کاشي برخه یې د زینتي توکو ظروفو برخه یې دا مینوال لري او هڅه مو دا ده چې نړیوال بازار ته هم لاره پیدا کړو او تر څو دغه ډبره نړیوالو ته هم دا خو د رخام ډبره چې ده د معدن ریاست یا د معدن وزارت مربوط نو هغوی نسبت پخوا ته ډېرې د هغوی ځای سیستم او نظم برابر کړي دي. پخوا خودسره یا هم په پټاونو باندې ایستل کېدله. اوس هغه ماشینري چې کوم کسان ته دوی دغه د استخراج قرارداد ورسره کوي هغوی باندې ځینې شرایط لري، هغه د اصولو مطابق اوس دوی ډبره باسي، استخراجوي او بیا هغه چې کوم دوی ټاکلی ځای دی هغه ځای ته رسوي. وروسته دغه پروسې د پای ته رسولو څخه وروسته بیا دوی غواړي خارج ته وړي هم د لیت داخل پروسس کوي. رخام ډبره چې د داخلي ډیکوریشن لپاره کاریږي په خارج او داخل کې ځانګړي مینوال لري. نو سلب یا لویې تختې په دې کې ډېرې زیاتې مهمې دي او چې تر اوسه پورې موږ په افغانستان کې داسې یو معیاري فابریکه لا هم نه لرو چې سلب په همغه اندازه لکه څنګه چې خارج کې خلک غواړي یا مینوال غواړي هغه پروسس شي. موږ په خپل داخل د هلمند حجاري او نجاري فابریکه کې اوس د ټایلز یا د کاشي برخه خط یې پوره دی او ماشینري لرو. موږ کولی سو چې کاشي یې تولید کړو، خدمات یې وړاندې کړو. د فعلا لپاره موږ پروسس شوي ډبرې لپاره نړیوال صادرات نه لرو، خارج ته نه لرو. غیر پروسس شوي یا ناپروسس شوي بیا هم موسم خارج ته ځي. یوازې داخل افغانستان ټایلز او د زینتي توکو برخه د موزاییک برخه د داخل د هلمند او د نورو ولایتو موږ خدمات وړاندې کوو او خلک یې وړې استفاده کوي. دغه ډبره د موسمي بدلونونو په وړاندې څه کیفیت لري؟ په عموم کې رخام چې دی دا یو یعنې لوغو ډبرو څخه ده چې انتیک ډبر بلل کېږي. داخلي ډیکوریشن کې کاریږي، د اتاق داخل یعنې په سوري کې په سایه کې کاریږي. د لمر سره د ډېر مقاومت یا د ډېر ګرم حالت سره مقاومت نه لري، یو ډول غوړ لري دا ډبره، نو باید داخل سوري کې وکاریږي. اکثره اتاقونو کې او یا هم د تعمیر داخله برخه کې کاریږي. د دې پروسس سلسله یې څه رقم ده؟ تاسو اول څه رقم ډبره له کوم ځای راوړئ؟ د څه رقم پروسس تر څه وخت څنګه اماده کېږي؟ تاسو د هلمند د مرکز څخه تقریبا 350 کیلومتره شاوخوا لیرې د خانشینو، دیشو، بارمچې غرونه دي. هلته د هماغه غرونو څخه د ماشینري په واسطه باندې استخراج کېږي او بیا غټو موټرانو په واسطه باندې را انتقالیږي مرکز لښکرګاه ته، فابریکې ته راوړل کېږي. بیا د کرینګ په واسطه باندې هر ماشین ته چې غواړي چې دا باید پرې کړي دا غټ بلاکونه او کندې دا بیا ماشینونو ته ایښودل کېږي، هغوی تختې وباسي خپل اندازه باندې چې سایز ورکول کېږي. د همغه څخه وروسته بیا چې کله اندازه واخیستل څو له سایز یې پوره سو بیا د پالش یا د صفایي ماشین ته ورکول کېږي تر څو هغه پالش کړي. د همغه څخه وروسته بیا بسته‌بندي کېږي، ایښودل کېږي. چې کله مشتري راځي دغه ډبرې رنګ ګوري چې کوم رنګ د ده خوښ و همغه رنګ هغه متراژ اندازه وایي چې په دغونه قیمت باندې خبره کېږي.
وروسته بیا د بستهبندۍ څخه د خوش څخه وروسته بیا همغه سیمې ته یا همغه ځای ته انتقالېږي. ډېری وخت په مرکز کې داسې نندارتونونه وړاندې کېږي تر څو بهرني سیلانیان راشي او تجاران راشي. تاسو داسې نندارتون په داخل او بهر کې وړاندې کړی که څنګه؟ بلې و د کابل کې چې کوم نندارتونونه یا نمایشګاهې وړاندې سوي دي اکثرو کې مو ګډون کړی دي. تقریبا یو څو ورځې وړاندې هم نندارتون و، کېدای شي را روانو ورځو کې هم یو نندارتون ولرو. په ټولو کې مو انشاءالله برخه اخیستې ده. هلته مو غرفې نیولي دي، د خپل تولیدات مو وړاندې کړي دي، خلکو ته مو ښودلي دي او هلمند کې کوم نندارتون جوړېږي پکښې برخه اخلو. دلته تاسې د فروش لپاره صرف همدلته په هلمند کې تاسو دغه لرئ سنټر لرئ، آیا نه کېږي چې دا په ولایتونو کې هم وغواړئ؟ بلکل له مرکز څخه مو اجازه اخیستې ده چې یو مغازه یا یو فروشګاه باید په مرکز کابل کې، قندهار کې او هرات کې او بلخ کې ولرو. نو انشاءالله سږ کال مو دا اراده ده او انشاءالله کوشش مو دا دی چې دغه 4 زونونو کې دغه مغازې خلاصې کړو تر څو نور هیوادوال هم په اسانۍ وکولی شي، تر څو له دغه ډبرې رخام ډبرې څخه استفاده وکړي. د اقتصاد په برخه کې رخام ډبره څومره اهمیت لري او د افغانستان د اقتصاد لپاره څومره اړین؟ بلکل دغه د رخام معدن غټ معدن دی او دا ډبره هم قیمتي ده. نو که چیرې په صحیح ډول مدیریت سي او پروسس سي، دلته تجاران کارخونې فعاله کړي، فابریکې فعاله کړي د رخام ډبرې د پروسس لپاره، نو طبعا چې د دې صادرات به هم ډېر ولرو او په ښه کیفیت باندې خرڅېږي. ځکه چې رخام ډبره په خارج کې یو ټن تقریبا له $1000 څخه نیولې تر $4000-5000 پورې خرڅېږي او دلته هم موږ متر مربع داخل افغانستان کې تقریبا له 5000-6000 افغانۍ څخه یو متر مربع نیولې تر 8000 افغانۍ تر 10,000-12,000 افغانۍ پورې په فروش رسوو. نو که چیرې صحیح مدیریت سي او سم پروسس یې وسي، طبعا د افغانستان د اقتصاد په وده او پرمختګ کې ښه مثبت تمامېږي. د نجارۍ برخه کې لږ معلومات ده، حجاري او نجاري ده، ډبرې او نجاري. بلکل د نجارۍ برخه څنګه چې ما وړاندې وویل چې تقریبا 80 کاله وړاندې په افریقا چې کله جوړېدله، هدف او اراده دا و چې د کونړ او د ختیځ زون کوم چارتراش لرګي چې دی یا ارچه، هغوی باید دلته را انتقال سي او دلته د دولتي ادارو لپاره او همداسې د عامو هیوادوالو لپاره د نجارۍ برخه کې د فرنیچر برخه کې استفاده ځینې وسي. خو د فعلا لپاره موږ چارتراش یا هم ارچې یا داسې لرګي ته چې خپل افغانستان تولید وي هغه ته لاسرسی نه لرو. یوازې خارجي تختو څخه ایراني، پاکستاني او یا هم ترکي تختو څخه استفاده کوو. د ډیکوریشن په برخه کې الماریو، میزونو، کوچونو، چوکیو جوړولو په برخه کې هغه برخه مو فعاله ده او د هلمند او قندهار او ځینو نورو کابل مرکز کې د فرنیچر په برخه کې هم موږ خدمات وړاندې کوو.